ما تا تا بل ورځ د تویرې څه کنزا ما نه وکړې او بکه د ماغه کنزا خیر دا هغه نه به تیر شو خیر دا هغه نه تیر شو اتاز وکړې چې ما نه نشته واغه کنزا ګوره خبر خبره تا واکشه والله بالله ککینای ککینای اوس مې راجګولې نه وخنه دی وغوښتل موږ سه خالق نه یو قاری صاحب کمره مبا او عزتمن سي دا د کومې مدرسې نه فارغ شوی دا او مفتي ځان نه جوړ کړی دا ولز دانی ځان سره کینولې دي څه د څلور لکو په اردو ته توهین وکړ ورته ویلې صدا کا د کفر نه موختي دي خو ری او که زو استاد ته دا ګوره زه تا ته وایم اسرائیل کافر دي که مسلمان دي اسرائیل سره کافران دي چې د زمکه سره کافران دي ورشه ګوره ورشه زه به یو فلسطینای لایف تراو غواړم تله فلسطینی نه پښتنو که دغه وحشت چې ابل ورس په خوص په سفرې کې چې ګور ورستې بیلګې درته وایم او دغه وحشت چې بیګا دي زنانه او د ماشومان تر مخه په ننګرهار کې شوې دینه مخ کې په ننګرهار کې په ټټن په سیمه کې په یو مدرسه کې چې کوم خلک یو لس کسان یو استاد او ډاکټر په شمول په نیمه شپه درې بجې دی اته کلن او شپه کلن ماشومان تر مخ په مدرسه کې په شهادت رسولی ولله اسرائیل د غزلم کړی او مبین سه مبین سه ګوره رسنه خو موږ تاسو په لاس کې دي فلسطین او د اسرائیل او د ټوله دنیا رسنه موږ تاسو وینوي او وروي ټول ورس فیسبوکونه دي د تلویزیونی رسنه دي چاپی رسنه دي تر اوسه پورې یعنی په دې تیرو لسو کلونو کې یا په دې تیرو شلو کلونو کې تاسو یو قضیه داسې اوریدل ده چې اسرائیلی عسكر د فلسطینی کور ته ورغلی ده فلسطینی هم په شهادت رسولی ده دیغه خزی ماشومان هم په شهادت رسولی دي تاسو چا اوریدل دي وایي تاسو د څومره اوریدل دي دلته دي هغه دی وایي چې ما اوریدل دي کای اوریدل وی و په تیرو شلو کې دي موږ څه دي دکی او فلسطینیان اسرائیل بالکل حالته دسم کې غاصب داس مکه نیولې ده او سخت اشد يهودي ده خود دې اشد يهوديانو نه هم دغه خلک ظالمان دا خلک په دې تیر شلو په دې تیر په دې کلونو کې خونه په دې تیر یو کال کې دوی وحشتونه وګوره دا سړی که فرزن طالب وي زه فرض کدا طالب ده دا طالب ده ته دې کور ته ورځي خو دا سړی ونی سرای ولا محکمه کا ته قانون لري هغه د خپل قانون ته خو وفادار شته ته چې کفر کوم قانون جوړ کړی دا هغه اسلامی قانون نه هغه کفری قانون ا دې خلیزات قانون ا دې راند کارپوریشن قانون هغه جنگی قوانین هغه قانون ته خو وفادار پادشه او هغه قانون دا سړی محکمه کا دغه د ځنګل قانون دا د بلیک واټر قانون دا خو په اسرائیلو کې نه د واکمن دا خو د بورما په بودایانو کې نه د واکمن دا خو په کشمیر کې نه د واکمن دي اندوان دي په یو کشمیری کور ته نه ورځي چې هغه خزم ماشومان هم ټوټې ټوټې کې دایم شهید کشمیر چچنیا کې روسان نه ورغلي بورما کې بودایانو داسې ظلمونه نه دي کړل کده خلکو چې فلسطین کې ګوره دغه اشغال روان ده ما تاسو ته وویل چې دا بیلګه تاسو په اسرائیلو کې نشي پیدا کول اسرائیلو چې سخت وحشتونه ظلمونه دي فلسطینیانو سره کړی دي فلسطینیان دوی سره په کاڼو جنگيږي خو فل اسرائیل دا سیده خلکو سره نه دی کړی لکه دغه دی بلیک واټر افغانی بلیک واټر چې د خپل ملت سره وکول او عجیب خبره ده زه تاسو ته بل نه دیره وای رسنه یې وای د سفریا او سفر دوا قطاعات امریکایي قطاعات او د کمپاین او والا رسن ایوا پر رسنه کې وا په ډیره بے شرمۍ په ډیره سپینسترګۍ ور اعلامیه خبره کی چې ما مونږ طالبان وژلې دي ته خو چې په طالب طالب یو ثبوت پیدا کی دی تبلیغاتی دی پروپاګند دی پروپاګند دی پاره دی تبلیغاتی جنگ دی پاره یو مزدور بیچاره افغان راونی سی اغه دی کوتکو دی دبیو د شکنجو لاند دی غیر اقرار واخلی به رسنیو تر او باسی پر رسنیو کی اغه دی اعتراف پروی تر دی حد پوری تو وحشی و ظالم او دی انسانیت او دی افغانیت دی چوکاټ نو وتلی چتا یو بیچاره سړی پ د چوک په سر پیدا کی هغه وه وټه کوي هغه اعتراف پر رسنیو کې نشروي بیا دغه افغان چې ته کور ته ورغلې د دې په اړه چې تا کوم ثبوت او اسناد دي تا سره در سره دي دا ولې د رسنیو سره نه شریکوي خو تاسو خو الټ دې لاړ شئ یو دوا ټوپکونه الټ واچوي چې دغه مدې سره ټوپک ونیو دا خو ثبوت او سند نشي کېدای دا سړی چې طالب بو په کوم ثبوت طالب بو په کوم سند طالب هغه ثبوت او سند تاسو د رسنیو سره شریک کړئ چې موږ د دې کور ته ورغلو د خزی ماشومان مو وژل دایم مو وژلو
په دې دلیل چې دای طالب وو طالب کدی ز طالب یم ز دې تانه ګیله نه کوم ته زما دشمن یې چې په څومره قساوت می ته وژلې شی و می وژنه کما تا ته ګیله وکوله کما ستانه شکایت وکولو زب پختون نه یم زب افغان نه یم کما تا ته شکایت وکولو زب مجاهد نه یم د مبارزه بیا ما دی الله دی پار نه شروع کړی که زه ستانه شکایت وکوم زه داسې مسلمان نه یم زه داسې افغان نه یم چې زه د تا د ظلم شکایت کوم زما سره یې وکوه چې څه دې په لاس پوره وي را سره وی کوه خو د چاوتپون د بزګر سره یې مه کوه د چاوتپون د ولس سره یې مه کوه د بیچاره افغان سره یې مه کوه د ښځو بیچاره افغان د ښځو ماشومانو سره یې مه کوه زما سره چې څه په لاس پوره وي را سره وی کوه او چې څه مې په لاس پوره وي در سره کوم زما شهیدان دې په تبرونو ووهل ما ستا هغه وحشیان په اور کې وسوځول پرون دې په بغلان په کاپیسا کې زما شهیدانو ته توهین کړی ده منتظر اوسېږه چې د دې قاتلینو سره زه څه کوم زه به بیا تا ته وښیم چې ستا هغه قاتلینو سره ما څه وکړم زما سره د په خوست کې دې وحشت وکړه منتظر اوسېږه چې زه څه کوم او الحمدلله زه درته زارۍ نه کوم چې زما کور مه ړنګوه ما مه وژنه زما ښځه او ماشومان مه وژنه هر څه دې چې په واس پوره وي لاس دې خلاص که ما درته زارۍ وکولې که ما ګیله وکوله که ما غوغا وکوله زم افغان نه یم خو بیچاره ولس افغان نیمې زړه سوځي دا خلک مه وژنه جنګ ته راشه په میدان جنګ وکوه افغان بېګناه افغان بیچاره افغان اغه افغان چې ما په کلی کې لمونځ کړی دی ما په کلی کې ډوډۍ خوړلې ده ته ورځې اغه افغان ته د هغې په کور ننوځې ښځې ماشومان هم وژنې دی هم وژنې جومات هم ړنګوې کلی هم ړنګوې کور هم ړنګوې دا مه کوه دا یوه خبره درته کوم چې دا مه کوه او که کوې بیا باید موږ هم داسې وکړو چې ستا کور ته لاړ شو ستا ښځې ماشومان هم باید ووژنو ستا کور هم باید ړنګ کړو موږ هسې په موټر ستاسې په قرارګاه موټر بمونه کوو موږ د یو څو موټر بمونه ستاسې په کورونو درننه باسو چې تاسې انسانان کېږئ که نه موږ ته هم بیا په کار ده موږ هم باید دغسې درسره وکوو چا چې ستا سره ستړي مشي کړې ده هغه باید ووژل شي څوک چې ستا سره تعلق ساتي باید ووژل شي څوک چې تا ته ډوډۍ درکوي باید ووژل شي څوک چې ستا سره سلام او کلام کوي باید ووژل شي ځکه ستا منطق دا ده ستا محکمه دا ده ستا حکم دا ده څوک چې زما سره سلام کوي ته یې وژنې څوک چې ما ته ډوډۍ راکوي ته یې وژنې کوم کلی کې چې زه شپه کوم هغه کلی ښځې ماشومانو ته شهادت رسوي نو خو زه باید تا ته داسې سزا درکړم قدرمن شي قاري صاحب محترم وفادار صاحب که چېرته کوم بل سوال شی لري دا ده کنه دا د دې خلکو ننګه مه کوئ دا وحشیان دي یقین دې وشه که اسرائیل برما فلسطین نور دا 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 ټول هیوادونو ته لاړ شه د دې ټولو ظلمونو داستان وګوره داسې به نه یې پېښ شوی چې په یو واده دې بمبار شوي شپېته کسان دې شهیدان شوي په یو مدرسه دې بمبار شوي دوه سوه کسان دې شهیدان شوي په یو کور دې بسته د دې په خاطر چې طالب پکې دلته اوسېدلی بسته کلی دې وران شوی که داسې وای داسې شونې وای نو دغه نړۍ کې دا جنګونه دې بیا دومره تول نه وېسته چې ته دې له یو مخې خلک ریبا له یو مخې خلک واژنه نو ځکه هغه سړي زړه درد کړی والله سې د تا همداسې یو عادي کاس همداسې یو هسې د کلیوال طالب په داسې وحشات باندې ووژنې ته به هغه خبرې وکړي چې د انسان په ذهن به نه راځي لیکن دا وحشتونه دا خلک په سترګو ویني همې بچي شهیدانېږي همې ټول کور تبا کېږي همې د کور ځوانان لاس تړلې زندان ته بیایي هغه جنازې خو پرېږده چې ته پاتې دي هلته هم د طالب په نوم سکنجه کوي دغه د تاسو منطق دی دا بیا دې اردو ته څنګه ملي وای هغه خبریال چې د تا په پیسو روزل شوی په امریکایي ډالرو غټ شوی ده هغه دې لا منطق نه پیژني هغه دې لا استدلال نه پیژني هغه دغه د رسنیو سپیشلتیا نه پیژني چې یو جورنالیست کوم حقوق لري څه باید وکړي د مارګ له ویرې یا د ډالرو د زیات بوج له ویرې حقیقت نه شي بیانولی ټول عمر یوازې د یو ولایت وحشتونه که راټول کړي د ټولې نړۍ له وحشتو سره یې مقایسه ګرانه ده د یو ولایت د ټول افغانستان خو پرېږده دلته سره کفار سره درندگان موږ ته سیاهي او بلیکواټر روزلي دي چې د افغان په وینه باندې هیڅ باک نه لري لیکن په فرانسې کې په اروپا کې په یو ملک کې که په یو کلیسا کې معمولي او ډزم وشي
دلته به دی ولسمشر تعزیتی پیغام ورکوي د پیغامونو مقابله به وزیر د پارلمان رئیس الله چې په کلیسا باندې برید شوی زه د فرانسې کلیسا څه کوم دلته په همغه ورځ به د ما په هیواد کې د مونږ په وطن کې په سلګونه ماشومان شهیدان شوي لیکن دی به د تعزیتي پیغام څه هغه ویسټنډیز او امریکا ته لیږي دغه خو د تاسو د مشرانو حیثیت ده د واشنګټن د ساتلو دپاره دلته قرباني ورکوئ په ټولو وحشتونو باندې سترګې پټې وحشت څوک کوي همدغه امریکایي روزل شوي ملیشیې کوي همدغه د بلیک واټر جاسوسان یې کوي هغه څوک یې کوي چې مخکې له مخکې د امریکا تابعیت او ویزې اخیستې دي بیا یې چې مردار کې بیا یې چې په بیز باندې له موټر بمونو سره ورشي د بیز په منځ کې به ټول همدوی مردار شوي رسنۍ به څه وایي د سیایي په مرکز باندې حمله وسي رسنۍ وایي په دې کې عام خلک وژل شوي دي په گرین ویلج به حمله وشي په هغه کې به عام خلک وژل شوي دي ا د دوی کاسپاکان مزپاکان او ترجمانان ا د بلیک واټر جاسوسان هغه به عام خلک شي پارک باندې معامله وشي پارک کې به رسنۍ وایي عام خلک وژل شوي دي څوک دي عام خلک کرزي چاته میلمستیا کړې وه غني چاته میلمستیا کړې وه د سی آی ای په مرکزونو په بیسونو باندې به غازیان ورشي پیچلي عملیات به وکړي وایي دلته عام خلک وژل شوي دي د امریکا د د فوج له قمندان نه به درته عام ملکي دیقان جوړ کړي دغه دي رسنۍ مهرباني وکړه وفا صاحب مبین صاحب دا یو پوښتنې جواب ده که د دې ما سره په دلیل او صحیح په منطق به دې جواب نن ما ته راکوئ څه د ما مینه او محبت تاسو سره نوره هم مهرباني وکړه دا د قاري صاحب شته وروره مهرباني وکړه قاري صاحب محترم ما دغه تاسو څه د امریکایانو سره د سر کافرانو سره په قطر کې تاسو روغه وکړله دا په کوم دلیل او په کوم منطق او په کوم هغه به د کتاب پر رڼا باندې تاسو وکړله د قرآن یا د حدیث په کتاب رڼا باندې تاسو دلته دا سوله وکړله دا تا ته په کوم حدیث کې اجازه درغلې وه په داسې طریقه سوله تا ته په کوم قرآن کې داسې اجازه درغلې وه ستا وکړله وروره ګوره بل ورځ مونږ تاسې په دې بحث وکولو ته د قرآن او حدیث بحث چې ما سره کوي اول خو ته په قرآن او حدیث پوهیږي اوس که زه یو آیات ووایم زه یو حدیث ووایم نه پوښتنې خبر نه ده که خو ته خو دلته مناظره کوي بحث کوي ګوره ته خو دلته مناظره او بحث کوي د مناظرې او بحث دپاره خو علمي سویه ضرور ده چې ته په قرآن او حدیث پوهیږي الحمدلله مونږ د امریکایانو سره په قطر کې کوم تړون کړی ده هغه تړون د موږ د سلګونه نه د زرګونه علما کرام او مشایخو له نظره تیر شوی ده موږ تړون دا د کابل ادارې ستراتیژیک او امنیتي تړون نه ده چې امریکایانو ته قضایي مسؤلیت ورکړی وو یا امریکایانو ته د افغان په کور د چاپی او د بمبار حق ورکړی وو موږ تړون د افغانستان نه د امریکایي اشغالګرو د وتلو تړون ده ته په دې خبره سر خلاص کا دا د دوستۍ تړون نه ده دا د افغانستان د ازادۍ تړون ده د خپلواکۍ تړون ده موږ د امریکایانو سره دا تړون نه ده کړی چې که دلته تا کوم افغان ووژل ته به قضایي مسؤلیت لرې تا تا ته به دلته څوک لاس نشي در اچولی موږ د امریکایانو سره دا تړون نه ده کړی چې زه به تا ته مخکې وم ته به راپسې وې زه به د افغان کور ته اول زه ورخیژم بیا به ته راخیژې موږ د امریکایانو سره دا تړون نه ده کړی چې زه به ستا ملیشه وم ته به خالي امر کوې زه به د افغان کور ته ننوځم هلته به افغان هم وژنم د ښځې ماشومان به یې هم وژنم ما د امریکایانو سره دا تړون نه ده کړی چې ته به بمبارونه کوې زه به د لاندې نه تا ته خالي کوردینات درکوم جاسوسي به درکوم جاسوسي به درته کوم چې دا ځای ووله دا ځای ووله دا ځای ووله دا تړون د افغانستان اسلامي امارت د امریکایانو سره نه ده کړی تاسې خطا شوي یئ تاسې د دواړو تړونونو محتوا یو وارې مطالعه کوئ امریکایي ګوډاګیانو ټامیانو چې د امریکایانو سره کوم تړون کړی ده د هغې محتوا م وګورئ اګر چې محتوا یې نشته ځکه هغه تړون اوسه پورې هم د رسنیو سره نه ده شریک شوی کوم تړون چې دوی لاسلیک کړی ده هغه تړون پټ ده د هغې تړون مواد نه دي معلوم چې هغه تړون کې څه لیکل شوي دي خو هغه شیان چې موږ ته ترې معلوم دي یعنې د دې نه یې طرف ته ډېر نور هم څه پکې شته خو یو څه چې موږ ته ترې معلوم دي هغه دا ده چې امریکایي ځواکونو ته قضایي مسؤلیت ورکړل شوی ده امریکایانو ته د شپنیو چاپو او د بمبارونو حق ورکړل شوی ده په تېرو پنځو کلونو کې د اشرف غني د خولې نه که چا دا اورېدلی وي چې زه د امریکایانو پلانۍ برید غندم ما ته دې ووایي په تېرو پنځو کلونو کې په زرګونه افغانان دوی ووژل که چېرته چا چېرته د اشرف غني نه اورېدلی وي چې زه دا پلانۍ برید غندم موږ ته دې ووایي ولې نشي ویلی ځکه هلته ده قانوني جواز ورکړی د انګریزانو ته اشغالګرو امریکایانو ته کفارو ته
چې تاسو به د افغان په کور چاپه وهئ، د افغان کور به بمباروئ، دته به دا حق نه وي. دای ځکه څه ویلی نه شي، د تړون لاسلیک کړی ده، دای هیڅ نه شي ویلی. که دا ټول افغانان هم امریکایي اشغالګر له تیغه تیر کړي، که دا د بلیک واټر منشي ټول افغانان له تیغه تیر کړي، امریکا اشرف غنی څه نه شي ویلی. تړون یې لاسلیک کړی ده. خو د اسلامي امارت تړون هغه تړون نه ده چې کوم د کابل ادارې تړون ده. د اسلامي امارت تړون د تړون د لاسلیک نه لس ملټه وروسته د ټولو رسنیو سره شریک شو او ټول افغانانو ته په لاس کې ورکړل شو چې دا د موږ تړون ده چې کیانو سره کړی ده. د موږ د تړون محتوا څه ده؟ د موږ د تړون محتوا دا ده چې په 14 میاشتو کې به امریکایي اشغالګر افغانستان نه وځي. زما 5000 بندیان به یو وار خلاصوي، 5000 به بیا خلاصوي، تور لیست به ختموي. د افغانستان په راتلونکي اسلامي نظام کې به لاسوهنه نه کوي، د ما په نظام کې به هم لاسوهنه نه کوي. دا په چارو کې به کار نه لري. په مقابل کې د ما خاوره به د امریکایانو په خلاف نه استعمالیږي، د دې خاورې نه به امریکایانو ته ضرر نه رسیږي. دا د موږ له لورې تړون شوی ده. اوس تاسې دغه تړون د هغې سره وارځوئ. که چېرته تاسو د قرآن او سنت نه خبر وئ، د شریعت د احکامو نه خبر وای، زه ورته به په شریعت او د قرآن و سنت باندې بحث وکوو او موږ به درته ثابته کړو چې دا تړون د قرآن و سنت موافق ده، د شریعت موافق ده. کاري صاحب محترمه، دا تاسو سره څه امریکایان دا هر څه ومني څه موږ وزوم او دغه په خپله نیټه دوی وموزي، یا لږ وړاندې یا بیرته دوی ووتل، او بیا د دوی د دې نه پس تاسو له دوی سره د سفارتخانې سیستم به بحال ساتئ، دغه حکومت ته هم تاسو سکوت ورکړو، هر څه ته هم سکوت ورکړل. تاسو به د امریکایانو سره سفارتخانې سیستم د ټولو اروپایي دولتو سره تاسو به دا سیستم بحال ساتئ که به ختموئ؟ قاری صاحب څنګه چل ده؟ سفارتي اړیکې ختموئ که نه؟ حریصه محترم وفا ورو را مبین صاحب، دا وفادار مبین صاحب، دا مهرباني. ها سوال دی وای دا وای چې کچیر ته امریکانو چې تاسو بل امریکانو سره یا نور نړۍ سره هدف دا ده سفارتي تعلقات بلری کنه ختموي؟ نه، سفارتي تعلقات موږ نه ختمو. وسره د دوی سره موږ اړیکې هم ساتو، خو اړیکې به په متقابل احترام ولاړې وي. دوی به زما خپلواکي ازادي په رسمیت پیژني، زما په چارو کې به لاسوهنه نه کوي. دلته به دا افغانستان به د امریکا یو ریاست نه وي، نه به افغانستان اروپایي هیوادونو سره تقسیم کړی وي چې د برطانیې به یو ولایت رسېدلی وي، د امریکا به نور رسېدلی وي، د نیوزیلینډ او د جرمني او د فرانسې به دا ولایتونه سره تقسیم کړی وي. نه قطعا، دلته به امریکایي سفارت برطانوي سفارت په افغانستان کې ټاکنې نشي کولی چې خارجه وزیر مقرر کړي یا داخله وزیر مقرر کړي یا دفاع وزیر مقرر کړي. دلته به دغه هیوادونه د افغانستان په چارو کې کار نه لري، افغانستان به یو خپلواک او مستقل هیواد وي. دلته به سفارت یوازې سفارت وي، سفارت به د استخباراتو مرکز نه وي، سفارت بدل ته خلق نه تمویلوي، سفارت بدل ته مخپل مزدور رسنۍ نه لري چې هغه ته معاشونه ورکوي او د ملت د ګټو په ضد به هڅوي، د ملت د زمونږ به اجازه اخلي. او اجازه به اخلي سفارتي تعلقات، سفارت به دلته به سفارت وي، سفارتي اړیکی به وي او اړیکی به په متقابل احترام ولاړ وي. اړیکی به د دوو هیوادونو اړیکی وي، داسې اړیکی به نه وي لکه د غنی او د امریکا اړیکی. او افغانستان اسلامي نظام، راتلونکی اسلامي نظام به د نیویارک واشنگتن امنیت نه ساتي، هغه به د افغانانو امنیت ساتي، سرحدات به ساتي، سرحدات به ساتي. هغه به خپلو سرتیرو ته داسې نه وایي چې تاسې د نیویارک واشنگتن د امنیت په لومړۍ کرښه کې یئ، هغه به خپلو سرتیرو ته داسې نه وایي چې هر ورځ او په هفته کې یو وار د نړۍ یو مشر ما ته تلیفون کوي او مانه د ستاسې د قربانۍ قدردانی کوي، تشکر کوي، مانه مننه کوي چې تاسې سرونه ورکوئ. دا یو غلام نظام ده، دا یو مزدور نظام ده، او تر ټولو لویه بدبختي ده
زوایم مبین صاحب چې کچته د رسنۍ او جال لګ د دې ملت نه څنګه تشي اوس خو په دې ملت باندې په دې خلکو باندې رسنۍ او جال غړولای دا د خلکو مغزه او دماغ بیخی بلې خواته اړولې دي کني دغه اصطلاح دا لیکل کیږي دا خو هرڅه ثبت شوی دي یو وخت پر راځي د غنی دغه کلمات لیکل شوی دي دا د خپل ثبت دي چې دا خپل سرتیرو ته وایي چې تاسو د نیویارک واشنگټن په لومړی کرخه کې تاسو د تاسو له برکته په نیویارک واشنگټن بمونه نه دي چاودلې دا د غلامۍ هغه آخري سرحد ده حتی تر دې پورې چې د کالیفورنیا ولایت والی وسه پورې نه دي ویلې خپلو سرتیرو ته چې تاسو د واشنگټن د امنیت دپاره زه قربانوم او که ووایي هلته به خپل خلک پسې راپورته شي چې دا خبره ولې کوې داسې ووایه چې تاسو د کالیفورنیا د امنیت دپاره وژل کیږئ د امریکا په خپل امریکا کې په ټول امریکا کې په 500 ایالتونو کې داسې جرأت د یو ایالت والی نشي کولی چې هغه ووایي چې تاسې ځکه وژل کیږئ چې د پلاني ایالت امنیت خوندي شي خو دغه بې شرمه غلام چې د غلامۍ د ګوډاګیتوب ټول ریکارډونه یې مات کړي دي هغه په ډېره سپینسترګۍ خپلو سرتیرو ته ولاړ ده او وایي چې تاسو د نیویارک او واشنگټن امنیت ساتئ ستاسو د قربانۍ له برکته امنیت د نړۍ امنیت خوندي ده حمدالله محب تامی وایي چې تاسو د نړۍ د امنیت په لومړۍ کرخه کې په نړیوالو کانفرنسونو کې هم نه وایي که چېرته موږ ویلي وای چې خو په نړیوال کانفرنس کې د نړیوالو توجه را اړوله ځکه یې ویلي دي خپلو سرتیرو ته د کابل په ښار کې په کابل کې په یوه فرقه کې لګیا ده خپلو سرتیرو ته لګیا دي تاسو نړۍ امنیت ساتئ قاری صاحب بندیان چې خوشی کول وای دا 5000 بندیان که خوش سی اروپا ته به د پورټرو سیلابونه راشي څه یو خبرونه دی اروپا دی امنیت غاګور ا دی اروپا دی امنیت غمر سره خپل ملک تنا په دغه دشت برچیو دغه کابل په پل کې په زرګونه پوډریان پراته دي د ارک سره په 500 متره کې دی دفاع وزارت په څنګ کې هغه هیڅ پروانه کې دی اروپایانو غمر سره او یو هم نه د لسم نه دی سلم نه دی پسلګونه په ډریان دلته پراته دي معتادین پراته دي اغا اسدالله خالد نقاری صاحب چا پښتنه کړو چې دا معتادین د دفاع وایدا ټول د مونږ بهري ځواکونه دي دغه ده دی بهري ځواک خاص وطن باندې را هغه افغان یو سلو سو د مهرباني وکړه افغان مایک د خلاص کا مننه سلامونه دې کې هله زه قاری صاحب نغوار مې اوسو پښتنه او قاری صاحب ګټي خلاص به افغان سره زما غږ نوري आवाज دې نشته زما आवाज نشته आवाज دې نشته کدي مونږ غږ بین صاحب غږ نشته د قاری صاحب غږ درځي خیمات په نشته راته مرتده خو دې نو وسه امریکایان نو په ټانګونو باندې سوخ سپاره ول چراغ لاله کې او په دغه افغانستان ته تا کوم خلک ول ایا دا طالبان او دا عام خلک ول کدا شرف ساتان او دا سوق ول شابل سوال نور پختنم لرم خدا دې جواب کی راته قاری صاحب محترم دی امریکایانو سره په ټانګونو سپارت سو کرغله یا خو به ته ویته خبر بنه نو دا څنګه عجیبه پختنه ته نه نه زو خبر مټول هر افغان خبر ده خو زه غواړم دې قاری صاحب مهرباني وکړه قاری صاحب محترم ک تاسو دې مونږ غاوري امریکانو په ټانګونو څوک سپاره راغله خدای دې چې موږ دې نه پیلې دې څنګه سوال دی وکړ قاری صاحب سعید خوستای غاګ مولری قاری صاحب غاګ لری قاری صاحب قاری صاحب ته دې اوس پیسې تاسو ته اجازه یې زبې تاسو ته نه دې سوال خپل جواب مو وای زم موږ زه درته وایم قاری صاحب درته بل سوال دی وکړ خپل سوال دا کومه چې تاسو سوال کوم جواب نه سعید اوس بس خیر ده دا ملت به پوه شي کنه دا ملت دغه تاسو خبرې موري زمون خبرې موري دا ملت دغه ملت تاګه کیده دغه تم چې هغه دغه ملت
ملت ته خبرې کوي. یو مرمۍ د ټانګ راو خړو. بالکل بالکل سید، مرمۍ بم در تر او خړو ورور د ګندونوال بم راو. هغه مشکل نشته. مهرباني خبره تا ده چې تاسو وزیر د خارجه معاون په افغانستان کې رئیس جمهور تر شوی د امریکایانو د شتون د لاندې، آیا تاسو وزیر د خارجه وزیر دی خارجی معاون دی امریکانو چی شای تیر سوای دا؟ ستاسو هغه وخت کې چې د طالبانو د ملا عمر نظام په دغه افغانستان کې دی، هغه وخت وزیر د خارجه چې کوم سړی و دی هغه معاون نوم مې راته وښایه. ګوره ډیټیل خو نه، خو نوم واخله. وزیر د خارجه خو مختلف څو دانې و، هغه د اتمار 15 ورځې مخکې وزیرو نن استعفا ته مجبوره کړی. څوک وزیر نوم لري وروره؟ معاون نوم لري. ګورئ دغه ملت ته راځي، دغه ملت ته نور سترګو کې ورته خاورې وانه کړي. دغه کرزی څوک ده؟ استدلال کول زه د شرم وړ بولم، تا کې کچیرته اسلامي احساس نه وي هغه افغاني احساس خو به دومره درکې وي چې جنرال مالک هغه سړی دا چې زرګونه افغانان یې په غدر شهیدان کړل په مخامخ جګړه کې هم نه. کچیر دی اوچو په مخامخ جګړه کې ته ووژنې نور شي جان دشا، خو دغه وحشي قاتل زرګونه افغانان په غدر په دوکا په چل ول په شهادت ورسول، وسلې ترې واخیستې بیا شهیدان کړل، تسلیم یې کړل ځان ته چې زم خپلو ځایونو ته رسوم، بیا یې لاسونه خپې ور وتړل شهیدان یې کړل. تاسې د هغې له خبرو استدلال کوئ، نو تاسې خپل حیثیت وپېژنئ، تاسې خپل ځان وپېژنئ، تاسې خپل فکر په خپل ځان کې فکر وکړئ، ستاسې عقل څومره ده، ستاسې د عقل سویه څومره ده چې تاسې د جنرال مالک خبرې دلته یادوئ او استدلال کوئ؟ ای تاسې ته په دې د شرم احساس نه درځي چې تاسې جنرال مالک خبرې یادوئ؟ جنرال مالک څوک ده؟ ای جنرال مالک تاسې پېژنئ؟ د جنرال مالک وحشتونه تاسې ته یاد دي؟ که طالب وژلی ده خو دا ملت یې وژلی ده، هغه وخت کې خو طالبانو سره عام خلک افغانان وو په تشکیلونو کې به ورسره تلل. تاسې ورشئ د افغانانو کورونو ته ورشئ، نه هم طالبان نه دي، خو د جنرال مالک د کور غړی په شهادت رسولی ده، په نامردۍ په شهادت رسولی ده، په نامردۍ. او ته دا دروغ هم وایې چې کرزی د خارجه وزارت معاون وو، دا چا درته ویلي؟ دا معلومات چې تا ته چا درکړي دي مخته لاړې تو که تا ته دروغ ویلي دي؟ د رباني وخت کې او قاری صاحب د رباني وخت کې د خارجه وزارت مرستيال طالبانو وخت کې نه و، دا خبره صحیح کوي لیکن وخت دی غلط ویل. بل خبره قاری صاحب د سوال کوي د امریکانو په ټاکلو سپارو څو کړه د خارجه وزارت معاون نه نه و ودرګه لک صبر روکه نو خو لک صبر روکه هم سوال کې هم خپل جواب ورکې لک صبر روکه قاری صاحب د امریکانو په لک صبر وکا بس د تینور تلګیره وته بس قاری صاحب د امریکانو په ټانګونو سپاره کابل ته څوک راغله دي؟ د سوال ده سوال هم کړه اوس جواب هم په خپل وای. عجیب منطق دی والا. او امریکایانو پټنګونو سپاره، امریکایانو پټنګونو سپاره افغانستان ته د شمال ټلوال لنډغر راغلل، د جنوب لنډغر راغلل، په امریکایي پانتونونو کې روزل شوی ټامیان راغلل. خو په هغه وخت کې ټامیان پټیټه سویه و، پټیټه کچو، وروسته د څوک